د پخوانی قبایلی سیمو څخه راغلي ګڼ شمېر خلکو په دې احتجاجي مظاهره کې ګډون کړی او ویلي که یو ځل بیا په دغه سیمو کې د امن او امان په خراب وضعیت کې په ولس انتخابات ورتپل شول نو د سیمې خلک به په کلکه مزاحمت کوي. د متحده مظلوم قبایل فورم ګډونوالو تور لګولی چې په سیمه کې د سرشمیرنې عمل په شفافه ډول نه دی روان او غوښتنه یې تکرار کړې چې د سرشمیرنې د عمل تر بشپړ کېدو پورې دې انتخابات وځنډول شي. دوی انتخاباتی کمیشن هم د خپلو اندېښنو نه خبر کړی. د لپاره موږ راغلو، موږ الیکشن کمیشن ته خپل یاداش پیش کړو، هلته هم پریس کلب مخې ته خپله مظاهره وکړه او موږ د پاکستان ټول سټیک هولډر چې هغه سپریم کورټ دی، چیف الیکشن کمیشن دی، اسټبلشمنټ ډویژن دی، ټول په دې خبره خبردار کوو چې قبایل د موجوده طریقې کار سره الیکشن ته هیڅکله تیار نه دي، هر قسم مزاحمت پکو. کاردی وچې د پاکستان انتخاباتي کمیشن د سپریم کورټ په امر د خیبر پښتونخوا د صوبایي اسمبلی د ټول ټاکنو لپاره د مئی 28مه نیټه ټاکلې ده. د احتجاج د ګډونوالو وینا وه چې د انتخاباتي کمیشن پر وړاندې د خپلو غوښتنو ایښودلو مقصد یې سیاسي نه بلکې سماجي دی. دا مطالبه ده چې میاشت کې د یو عمر د مشماري پیرا شي، هدې نه وروسته د خلکو بندۍ جوړې شي، هدې نه وروسته د انتخابات وشي. د متحد دا مظلوم قبایل فورم غړي وویل لا هم د پخوانی قبایلي سیمو لرو پرتو علاقو ته د سرشمیرنې ډلې نه دي رسېدلې او په داسې حال کې د انتخاباتو کولو معنی به دا وي چې دغه سیمې د پوره نمایندګۍ د حق څخه محرومې وساتل شي. دا الیکشن نه کېدل نه غواړو، موږ صرف دا تاخیر غواړو چې مردم شماري وشي، هغې په بنیاد باندې نوې حلقه بندۍ جوړې شي او هغې حلقه بندۍ باندې موږ قبایل ته د آبادي تناسب سره خپل حقوق راشي او زموږ خپل نمایندګان جوړ شي. د اسلام آباد د مطبوعاتو د کلب مخې ته د احتجاج وروستو د متحد دا مظلوم قبایل فورم ګډونوال د انتخاباتي کمیشن او سپریم کورټ تر ودانو هم لاړل او د خپلو غوښتنو او اندېښنو یې خبر کړل، خو انتخاباتي کمیشن په دې اړه کوم غبرګون لا نه دی ښودلی. ارشد حسین، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.